یو سوال دی چې که چېرته ماشوم چې هغه د مور په خېټه کې یو سا پکې اچولی شوی او دې ضایع کړی شي، نو د دې څه کفاره ده، څه ګناه ده؟ دا خبره یاده کړئ. ګوره چې کله ماشوم باندې څلور میاشتې تېرې شي که نه، په ده کې سا واچولی شي، دا انسان دی او بې حسي ته ګوره او زمونږ د مړ ضمیر ته ګوره چې داسې ډېر کیسونه به ته وینې او وا به یې اورې چې یاره ماشوم هغه سا پکې و هغه ضایع کړی دی. کله په دې شکل کې ورته وایي، ډاکټر ورته وایي یا ډاکټر ورته وایي چې دا ماشوم بیمار دی. دی که بیمار هم دی، دی که معذور هم دی، خو چې ده کې سا واچولی شوه بیا دی نشي لرې کولی. الا بعض علما یو صورت ذکر کوي، هغې کې هم اختلاف دی چې یاره یقیني دا یقیني چې دې د لاسه دا مور مري او په هغې باندې ډاکټران کښېني، هغه هم اختلافي مسله ده، هغې له موږ نه ځو، ټولو ځایونو کې موږ بیان کړي. دویم دا کیس اکثر زیناکار خلک کوي، اکثر زیناکار خلک او بعض ویډیوګانې او مناظر د کتو هم نه یې که خیال هم کړی، جومات خوا کې ماشوم پروت دی، اوبو په غاړه ماشوم پروت دی. وایي ویډیو کته چېرته ماشوم یې داسې د ونې سره خوا کې کاڼي سره خوا کې ایښودی دی ګټ لاندې، او بیا په هغه باندې سپي راغلي دی خوړلی دی. بیا موږ سوال کوو چې ولې زموږ حالات داسې دي، ولې موږ ښه د ورځ ونه مونده، ولې موږ نه کامیو؟ معاشره کې دومره ظلم، لکه یو خو د زنا ګناه ده، بیا د پاسه یو انسان راغسته او هغه لارو کوڅو کې داسې وګرځول، او هغه ډاکټر او هسپتال او اداره په دې ګناه کې مکمل شامله ده چې څوک دا کار کوي. دلته مسله دا لکه د الله نه هم یره نشته او نه دې څوک اداره زموږ په علاقو کې شته چې هغه په دې نظر ساتي، او هغه اداره هم که لږ ډېرې پیسې دې ورله ورکړي نو ډېرو سره به پکې خبره جوړه شي، نو نه د الله یره نه د مخلوق یره. که څوک دا کار وکړي نو څه به کېږي؟ اولنی کار د لویه ګناه ده، لویه ګناه ده، ځکه چې یو نفس وجل دي. ساعلي ګوره کله نه کله سړی پیشو ویني په لاره کې ګاډي والی که نه، د هر څه ترې راوځي، سړی ورته کوي زه خو د خپل ځای نه کتی نه شم، زړه پې سړی خراب شي. هغه صحابي راغلی و د رسول صلی الله خواله، وی یا رسول الله ما کې یو ډېر عجیبه عادت دی. هغه ورته وایي څه؟ وایي زه ګډ نشم حلالولی، څاروی نشم حلالولی. رسول صلی الله ورته ویي ولې؟ وی د شفقت د لاسه، زړه مې پې سوځي. رسول صلی الله وایي والشات ان رحمتها رحمک الله، چې ستا په ګډ او په څاروي دومره شفقت او مهرباني ده، الله به تا باندې مهرباني وکړي. کله سړی چرګ نشي حلالولی، یاره ده نه به ستا څنګه وي؟ بې ثابت انسان اگر او دا چې ضایع کوي د دې که طریقه د هغې باره کې د معلوماتو کې دا خپه تې جدا راشو کوي، دا لاسونه تې راشو کوي، دا پوزه تې راشو کوي، دا سر تې راشو کوي، او انسان د هغه زړه درځي. د هغه معاشره کې کېږي چې کوم ځای کې جهالت او ګناهونه ډېر شي. یو خو دا لویه ګناه ده، توبه وباسي الله ته. دویمه په دې کې به کفاره ورکړي، ځکه چې نفس یې وژلی ده. کفاره څه د قرآن کې راغلې ده؟ مری ازادول دي، غلام ازادول، دا خو زموږ زمانه کې نشته. نو قرآن کې الله دا وایي فمن لم یجد، که څوک غلام او مری ونه مومي، فصیام شهرین متتابعین، نو 2 میاشتې روجې دي پرله پسې. یو خو به دا کفاره شو. دریم کار دیت به ورکوي. دیت څوک چې مړ کړي دیت پکې شته کې نشته،
دیت پکې دی د دې ماشوم دیت به ورکوي ښه دا دیت به چاته ورکوي د دې ماشوم چې کوم وارثان دي او چا چې وجلی دی لکه اوس په وارثانو کې مور هم راځي که نه او مور وجلی دی یا پلار پکې هم راځي او پلار وجلی دی دوی ته به په دې میراث په دې دیت کې څه نه میلاویږي ولې به ورته نه میلاویږي دیت کې څه قاتلان دي نو قاتل ته به څه نه میلاوي نورو خپلوانو ته به میلاو شي هسې فایدې دپاره د یو نه زیات کسان دي کې شریک دي په دې وجلو کې هغې سره به څه کوو لکه اکثر خو داسې چې د زنا په کیس کې والعیاذ بالله الله دې به موږ ټولو پردې راواچي الله دې به موږ ساتي له دې خباثتونو نه زنا په کیس کې داسې چې هلک خو واده نه دی کړی جنۍ سره نو جنۍ دا د خپل طرف نه اقدام اوچتوي چې د ماشوم زه ختموم نو زه دی قاتله شو کله داسې چې هلک او جنۍ دواړه او کله داسې چې ښځه او خاوند دا کار وکړي ښځه او خاوند هم کولی شي لکه بچې پنځمه میاشتې ده او دوی زړه ته دا راغلي یو بل سره کېناستو چې دا به څه کوو او دا خو جو غریبي ده او شته موږ ته چې دی 4 بچي دي او 5 دي او دا موږ څه کار وکړو زه چې لاړ شو ډاکټري سره به خبره وکړو ختم به یې کړو دواړه شریک دي که نه دي دواړه قاتلان دي نو اوس به څه کېږي کفاره په دواړو باندې ده کفاره په هر یو ځان نه ده کفاره څه ده غلام ازادول غلام نشي ازادولی نو 2 میاشتې روجې پرله پسې 2 میاشتې روجې پرله پسې هر یو به جدا جدا نیسي یعنې چې شپېته ورځې 10 یو ونې او 10 بل ونې نه هر چې دیت دی هغه به تقسیم شي ځکه چې دیت یو ورکړی کېږي دیت به تقسیمیږي څه په یو قاتل باندې شو او څه په بل قاتل باندې شو او دلته هم دا مسله ورسره یاده کړئ د قاتلانو په دغه دیت کې څه برخه نشته دا به چاته میلاویږي د دې ماشوم وارثانو ته ورسېدی بي که نه نو اخره کې دا یو مختصر نصیحت زما ټولو ته دا دی دا قسمه کیسونه بیا هغه معاشره کې راښکاره کېدل چې زموږ معاشره په غیرت په سړیتوب په دیندارۍ مشهوره وه او دا الحمدلله خو دې معاشره کې چې داسې قصې راښکاره شوې د هغې یو وجه زموږ د دین نه لرې کېده دي او دویمه غټه وجه چې دې سوشل میډیا زموږ نه هغه حیا او هر څه ختم کړي دي هر څه ختم کړي یعنې یو هغه وخت چې د پښتنو د زنانه برقه به چا نشو لیدی زه د زنانه کپړې نه یم زه د هغې خپه او لاس نه یم برقه او که چېرته زنانه به تلیم نږدې وخته پورې نو د شپې به د کورونو نه وتې او که د ورځې به څه ضرورت راغی نو په پټو کې به تلې چې څوک یې ویني او د اوسه پورې ګورې ډېر پښتانه ځان سره زنانه ګورې د مخکې سیټ کې هم نه کښېني چې ګاډي کې چېرته روان ولې خلک به ویني چې او دا د ښځو دا داسې معاشره کې چې دا قسمه قصې راننوتې نو دا د دې انټرنیټ پکې غټ کردار دی ځکه چې موږ حدود نشته زموږ لپاره چې څه کې کوه که نارینه دي او که هغه زنانه دي او که هغه براینام هلکان دي الله دې زموږ په معاشره رحم وکړي الله دې موږ د فحاشیانو نه د خباثتونو نه لرې وساتي او رب العالمین دې موږ باندې دنیا او آخرت کې